أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. من افتي بغیر علم کان اسمه علی من افتاه. حدیث نمبر 219 صفحه نمبر 32 زاد الطالبین. من هغه سړی افتیا چې جواب ورکړی شو دته بغیر علم د کم علمی په وجه باندې او د هغې په وجه باندې یو کار غلط وکړو. یو سړی دی هغه ته چا فتوا ورکړه، جواب یې ورکړو، هغه جواب غلط و، نو جواب بل ورکړی او عمل ده وکړو، نو ګناه به اوس د دې چا ته دی؟ عمل کوونکي ته به وي که فتوا ورکوونکي ته به وي؟ دې حدیث کې دا ده چې ګناه چې دا نو دا به د عمل کوونکي نه وي، بلکې د دې ګناه به د هغې چا چې جواب ورکړی. لہذا علماو له په دې حدیث کې ډېر زیات احتیاط پکار دی چې هغه د چا د ګمراه ثابتولو، د چا خلاف د فتوی ورکولو کې ډېر احتیاط وکړي. من هغه سړی افتیا چې جواب ملاو شي هغه ته بغیر علم په ناپوهۍ کې کان یي به اسمه ګناه د دې عمل علی من په هغه چا ابتاهو چې دا جواب چا ورکړی، چې دا جواب چا ورکړی. من وہ شخص افتیا جسے جواب دیا جائے کسی مسئلے میں بغیر علم، علم کے بغیر، کسی دلیل کے بغیر، کانا تو ہوگا اسمہ اس عمل کا گناہ علامن اس شخص پر ابتا ہو جس نے اسے جواب یعنی فتویٰ دیا ہو. من وہ شخص ابتیا جسے جواب دیا گیا بغیر علم کسی مسئلہ میں بغیر علم کے بغیر دلیل کے، کانا تو ہوگا اسمہ اس کا گناہ علامن اس شخص پر ابتا ہو جس نے اسے یہ جواب دیا ہو، یہ مسئلے کا جواب دیا ہو. ومن اشار علی اخیه، من کم سړي چې اشار مشوره ورکړه علی اخیه خپل مسلمان رور ته بامر داسې یو مشوره یعلمو چې دته پته وه ان الرشد چې ټیکوالی په غیره په بله کې دی، چې د خیر په بله خبره کې وه خو د هغه ته مشوره وغوښته او ده وله بدل مشوره ورکړه، فقط خانه دې سړي د هغه سره خیانت وکړو. المستشار مؤتمن، بل دی کې راځي چانه چې مشوره وغوښتی شي په ده اعتماد کړی شوي، نو یو مسلمان په بل مسلمان اعتماد وکړي په څه کار کې ته مشوره والی او هغه ته هغه خیر پهلو پټه کړي او د ده په نیز باندې د عدم خیر هغه پهلو ورته راښکاره کړي، نو دا سړی بنیادي طور د دغې خپل ورور سره په دې کې لوی خیانت وکړو. لہذا په مشورې کې هم ډېر احتیاط نه کار اخیستل پکاري، چې هله غلطه مشوره ورکول دا د هغه سره خیانت کول دي. من هغه سړی اشاره چې مشوره ورکړي علی اخیه خپل مسلمان رور ته بامرن په یو کار کې یعلمو چې دته پته یي ان الرشد چې ټیکوالی په غیره په بله مشوره کې دی، فقد خانه د هغه سره خیانت وکړو. من وہ شخص اشاره جو مشورہ دے علی اخیه یعنی علی اخیه المسلم اپنے مسلمان بھائی کو بامرن کوئی ایسا مشورہ کسی کام میں یعلمو کہ اسے پتہ ہو ان الرشد کے صحت جو ہے یا خیر جو ہے بغیر ہی کسی دوسری پہلو میں تھا، فقط خانہ تو اس نے اس کے ساتھ خیانت کی. من تحلی بما لم یعطا کان کلابس ثوب زور. من هغه سړی تحلی چې هغه ځان ښایسته کي بما په هغه صفت لم یعطا چې هغه صفت په هغه کې نه وي، کان دا داسې دی کلابس لکه ده چې اغوستی ثوب زور جامې د دروغو. وہ شخص جو اپنے آپ کو بڑا ظاہر کر کے ایسا ظاہر کرے کہ وہ صفت اس میں نہ ہو، لیکن وہ ظاہر کرے کہ یہ اس صفت والا آدمی ہے، تو اس کی مثال اس شخص کی ہے جو جھوٹ کے جو اپنے کپڑے جو ہے وہ بنائے جھوٹ سے. من وہ شخص تحلی جو اپنے آپ کو ظاہر کرے، اپنے آپ کو خوبصورت بنائے، بما اس صفت اور اس عادت سے لم یعطا
जो उसमें वो ना हो, यानी उसको ये ना मिला हो, काना तो ये होगा कलाबिसी पहनने वाले, सौबे ज़ूरिन जूट के कपड़े, ये इस तरह है जैसे उसने जूट के कपड़े पहने हैं। मन वो शख्स तहल्ला जो अपने आप को सजाए, बिमा उस आदत से, उस सिफ़त से, उस खूबी से, लम युअता जो उसमें वो ना हो, काना तो ये होगा कलाबिसी सौबे ज़ूरिन जूट के कपड़ों के पहनने वाले की तरह। मन अहदसा चाचे नवे कारो को पी अमरना जमंग परी दिन के हाजा चे दादे, मा अग कार लई सची नौ मिन हो पदे दिन के पहुआ नु दा खबर रद्दुन दा रद्द दर दे दिन सर ताल्लुक निश्ता, चाचे र दिन पे मामले के नवे सकारो को او نوې څه خبره پکې راوښته نو دا به رد یي، دی باندې به عمل نه کول کېږي، ځکه دین چې دی دا د موقوفي امر دی، دا د الله تبارک وتعالی د طرف نه او د پیغمبر په ذریعه باندې هغه خلکو ته رسي. نو پیغمبران خو نور راځي نه، لہذا په دین کې چې څه دی نو الله تعالی فرمایي الیوم اکملت لکم دینکم، ما ستاسو دین مکمل کړی دی، لہذا چې دین مکمل دی نو د نوې خبرې ضرورت پکې نشته. بل حدیث کې راځي چې ما تاسو ته 2 کارونه پرېښي دي چې هغې باندې منګولې ولګولې چېرته به هم مراد نه شي، هغه یو قرآن دی، بل حدیث دی. د قرآن او د حدیث نه علاوه بیا داسې خبره، داسې عبادت، داسې کار ایجاد کول چې هغې کې دته بظاهر د خلکو خیر ښکاري، دا به د دین د اصولو مطابق دا به ردی. من وہ شخص احدثا جو نیا کرے پی امرنا ہمارے اس دین میں، ہاذا جو یہ اسلام ہے، ماں وہ چیز اس نے بنایا، لیس من ہو جو دین کا حصہ نہیں تھا پہلے سے، فہو ردن تو یہ بات جو ہے وہ مردود ہوگی. من وہ شخص احدثا جس نے نیا کام کیا، پی امرنا ہمارے اس دین کے بارے میں، ہاذا جو یہ ہے، ماں وہ چیز لیس من ہو جو اس میں نہیں تھا، فہو ردن تو یہ مردود ہوگا، یہ رد ہوگا. من هغه سړی یزمن چې هغه ضمانت راکړي لی مال ما د هغه څه بین لحیه چې د دې دواړو جامو په منځ کې ده، و ما د هغه څه بین پخیده جو چې هغه د دواړو رنانو په منځ کې ده، ران یعنی جبه، لحیه د دواړو جامو په منځ کې یعنی جبه، او پخیده د دواړو رنانو په منځ کې یعنی عورت، شرمگا. از من ز ضمانت ورکم له هغه ته الجنت د جنت، من کم سړی چې یزمن ذمواري راکړي لی مال ما د هغه 2 زګونو بین لحیه، یو دا چې په مین د لحیو کې یعنی د دواړو جامو کې، و ما او د هغه څه بین فخذه چې د دواړو رنانو په منځ کې دي یعنی شرمگاهونه. از منو ز ذمواري ورکوم له هغه ته الجنت د جنت. من وہ شخص یزمن جو ذمہ لے، ذمہ دے دے لی مجھے ماں اس چیز کا بین لحیہ ہے جو 2 داڑوں میں ہو کے درمیان ہو یعنی زبان، و ماں اور وہ چیز بین لحفخذے ہے جو اس کے دونوں رانوں کے درمیان ہو یعنی شرمگاہ. ازمن لہو میں ذمواری دیتا ہوں اس کو الجنتا جنت کا، میں جس نے مجھے میرے سامنے زبان اور شرمگاہ کی ذمہ لی، میں اسے جنت کا ذمہ، میں اس کے جنت جانے کا ذمہ لیتا ہوں. من هغه سړی تمسکه چې هغه مضبوط ونیسي، منګولې ولګي یعنی مضبوط ونیسي، بسنتي زما یو سنت یعنی زما په سنت عمل وکړي. من تمسکه بسنتي چې مضبوط ونیو زما سنت یعنی عمل یې وکړو زما په سنت. عند فساد امتی په وخت د فساد د امت زما کې، عند فساد امتی په وخت د فساد د امت زما کې. فلهو نو دته به ملاویږي اجر 100 شهیدین د 100 شهیدانو، چا چې زما په سنتو عمل وکړو په داسې وخت کې چې په هغه وخت کې زما امت د فساد شکارو. فلهو اجر 100 شهیدین دته به ملاویږي اجر د 100 شهیدانو. من وہ شخص تمسکا جو عمل کرے بسنتی میرے سنت پر، عند فساد امتی اس وقت جب کہ میری امت فساد میں مبتلا ہو، بدعات و خرافات میں مبتلا ہو اور یہ سنت اس نے چھوڑا ہو، فلہو تو اسے ملے گا اجر و ثواب 100 شہیدین 100 شہیدوں کے برابر. من شہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ حرم اللہ علیہ النار. من هغه سړی
شهیده چې هغه گواهی وکي الله اله الا الله چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی، وان محمدن رسول الله محمد علیه السلام د الله رسول دی. حرم الله الله به حرام کی علیه په د باندې النار اور. من وہ شخص شهیدہ جو گواہی دے اللہ الہ الا اللہ کی نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، وان محمدن اور نہیں ہے اور بے شک محمد علیہ السلام رسول اللہ اللہ کا رسول ہے، تو حرم اللہ حرام کرے گا اللہ تعالیٰ علیہ اس پر النار آگ. من احب للہ چاچے محبت وکړو د الله د پاره، و ابغض بغض وکړو لله د الله د پاره، و اعطوا ورکړې کوله لله د الله د رضا د پاره، و منع لله او چې ورکړې نه کوله هم د الله د پاره، فقد یقینا استکمل د مکمل کو الایمان خپل ایمان. من وہ شخص احبا جو محبت کرے للہ کسی کے ساتھ اللہ کی وجہ سے اللہ کی رضا کے لیے، و ابغضا اور بغض رکھتا ہے بغض کیا یعنی بغض رکھا للہ اللہ کے لیے، و اعطوا اور دیا للہ اللہ کے نام پہ، و منع اور روکا نہ دیا للہ اللہ کی وجہ سے، فقط یقیناً استکمل اس نے مکمل کیا الایمان ایمان کو. من انذر معشرن چاچے مهلت ورکو یو تنگ دست سړی لا، او وضع یا سه پرې خو د عنه هغه ته اضله الله الله به په سورې وکي په ذله په خپل سورې کې د قیامت پر ورځ. من وہ شخص انذر جو مهلت دے دے معشرن کسی تنگ دست کو، او وضع یا اپنا حق کم کرے، اضله اللہ اس پہ سایہ کرے گا اللہ فی ذله اپنے سائے میں قیامت کے دن. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.